د بنگلاديش ټیم سره سیریز او اول میچ مو په اول بال باندې اوټ شو د موټر سفر زکه چې الوتکې سفر نه ډېر سخت ډارېږه شپږیزه لیګ زکه چې خپل کورنۍ لیګ مو ده پبجي ګیم پبجي ګیم خو دا دوه کاله کېږي چې کوم او ډېر زیات شوق مې در سره اشپزي مو نه ده اضافه یو وږی پخوی شي بسم الله الرحمن الرحیم درویش رسولی ملي ټیم لوبغاړی د لغمان ولایت څخه په کابل کې اوسېږم مکتب مې شپږم صنف پورې ویلی ده د کرکټ سره مو ډېر زیات شوق و نو ځکه کرکټ خو ډېر سخته لوبه ده ځکه چې هغه سویمنګ غواړي هغه ټریننګ غواړي هغه جیم غواړي پریکټیس غواړي فیلډینګ غواړي نو دې له وجې موږ ونشو کولی چې مکتب سرته ورسو یا خپل تعلیم سرته ورسو کرکټ خو تقریبا یو شپږ کاله اووه کاله کېږي چې ما شروع کړی ده نو کله مو چې د افغانستان ټیم په ټي وي باندې ولیده چې پاکستان سره لوبه وه نو هغلته افغانانو مینه او بس مونږ مینه د کوم مطلب کرکټ سره مو ځکه شوق پیدا شي کله به کرکټ ته تللو یا ټینس بال به مو کوو یا کوم بل شی هاډبال به مو کوله نو ملګري دوستانو بیا تشویق کول هم راته بیا ویل چې اکیډمي ته لاړ شو کرکټ شروع کا او تیم کولای شي کرکټ وکړي د ما خو هندوستان لوبډله خوښېږي چې هغه کې روهیت شرما ده او زما فیوریټ پلیر ده زما خو موټر سره ماشومتوب نه ډېر زیات شوق و چې یو ښه موټر ولرم او ملګري راسره وي او چکر ته لاړ شو نو چې خدای پیسې راکړي نو یو ښه موټر به اخلم لومړی ځل چې انډر 19 کیمپ مو په انډیا کې چې ایشیا کپ دپاره و نو لومړی پرواز معمل ته کرکټ په برخه کې کورنۍ ډېر زیات تشویق کړی ما ځکه چې اول اول ما کرکټ کوو نو مونږ ټینس بال کوو بیا چې کله مونږ په ټي باندې افغانستان ټیم ولید نو بیا ځینې ملګرو راته ویلې چې لاړ شه اکیډمي ته او اکیډمي کې خواري وکړه نو تا کې یو چی شته چې تا نو یو چی جوړ شي د افغانستان ټیم نمایندګي وکړي والله بادشاهي خو ډېر سخته کار ده خو بیا هم که چېرته پاچا شم نو خپل عوام سره خپل ورزشکارانو سره ډېر زیات کومک کوم ډېره ناسته ولاړه خو اول کورنۍ سره بیا چې کله تمرین ته راځو نو ملګري وي لکه ملي ټیم لوبغاړي وي انډر 19 لوبغاړي وي نور داسې خاص نشته نو همدغه کورنۍ سره او کرکټ کې بوخت دی نه واده مو نه ده کړی اشپزي مو نه ده زده خو یو وږی پخوی شي و اولنی وار چې کله زه انډر 19 ته راغلی یم نو د بنګلاديش ټیم سره مو سیریز و اول میچ مو په اول بال باندې اوټ شوم نه نه یم ناکام شوی و شته ده وفادار مومن او لمبه مو زده ده ښه صحیح هیواد کې ژوند ځکه چې خپله خاوره مو ده او همدغه هلته را پیدا شوي یو دواړه اول خو شل ورځې ما دپاره ښه ده بیا یو ورځنۍ لوبړم ښه فعلحال خو ښه دوست ځکه چې ښځه نه لرم ماشومتوب د موټر سفر ځکه چې الوتکې سفر نه ډېر سخت ډارېږه مجیب شپږیزه لیګ ځکه چې خپل کورنۍ لیګ مو ده انجینیر ځکه چې یو ښه کور مې ځان ته جوړ کړی دی آیفون رن اوټ ډېر سخت دی ګلپینه مې ډېر بد راځي میوزیک ډېر اورم اتڼ مې زده ده ځکه رقص نه راځي او اتڼ سره مې ډېر زیات شوق دی مجردي ما خبرت کولی ډېر زیات خوښوي پبجي ګیم خو دا دوه کاله کېږي چې کوم او ډېر زیات شوق مې در سره پیغام مو دا ده چې اوسنیو شرایطو کې زموږ خلک ډېر زیات د اقتصادي وضعیت سره مشکل کې دي نو له مالدارانو څخه هیله کوم چې دغه خلکو سره مرسته او کومک وکړي